بسم الله الرحمن الرحیم. اسم من مصطفی احمدی است. استاد از اینا در رشته فلزکاری در پروژه احمد شاه بابا مینه. مدت نو شروع صنف ماست که میخوایم به اینا بخیر کار عملی از اینا را بیانزمونیم. بله، همشان عملی است، وسایل در اختیار ما است، امکانات است و همش هم عملی است، هم کوشش میکنیم نظری به اینا آماده شون، چون با یکی دیگه ربط داره اینا. فعلا این امکانات شما میبینید، مثلا ماشین ولدینگ است، سیخ ولدینگ است، چرخ است، کتر است، مواد خام چیز داره میجا. این چیزا که از اختیار ماست که ان شاء الله اگر نیا که از اینجا به خیر فارغ شوند میتونن در بازار عرضه کنن و به خود یک مصروفیت، یک دکان، یک شغل را انتخاب کنن که توسط از روزی حلال به خود پیدا کنن. محمد ایوب یم د احمد شاه بابا انسټیټیوټ یو د پولیسکارۍ بخش شاګرد یم. وسایل امکانات شته دي، چرخ د ولډینګ ماشین د کټر د استاد موږ سره ډیر کوشش کوي او ښه درس راکوي، عملي کار هم کوو او متر او دا حساب په تخته باندې کار. تصمیم هم دا ده چې بازار کې یو دکان ځان ته خلاص کو او دا کار وکړو، ځان ته رزق وګټو.